د په خبر کې د افغانستان سپوږمۍ مسعود ده. اته لاس کلن سپوږمۍ مسعود د تیر ورو ورو کلون راه سي انزورګري کوي او لاسي توکي جوړوي. وای چې د خپل انزورګري د لارې د خپل ځلغه خلکو تخخاره کوي او په ټولو نه کې د منفي فکرونو پر ضد مبارزه کوي. په واه کې جو ارتست هه وو افغانستان کې هنرمندان ډیر غمګین دي ځکه چې هغوی حالت انزورګری نشي کولای او موسیقاران خپل موسیقي نشي غږولای ز د افغانستان د هنرمندانو غک په انزورونو کې کاغم تر سو نړیوي وګوري دنیا دې کې سپوږمۍ مشال رادیو ته ویل دي چې په افغانستان کې د ټولو نه پرمختګ د جنکو د تعلیم او هنر نه بغیر ممکن نه دی اگر مرد او اورا کدیو حیوانات خزی او سړی په ګړه کار وکړي نو هغه حیوانات په ضرور ترقی کوي ک په افغانستان کې هم چې نه کوي د دقیق وکړي نو د خپل حیوانات لپاره به یو څه وکړي شي سپوږمۍ هلمند ده چې پر دلونکو وختونو کې به د افغانستان جن یو واری بیا خپل تعلیم او هنر مخکوي شي او وايي چې تر هغه به خپل انځرونو دلاري دغه مبارزه کوي تر سوچ د نړۍ تر نورو جنو په شان افغانان جنو ته هم د تعلیم او هنر په آزادۍ سره کولو حق ورګړي شي دمشال ریډیو د पारा وکاس سحر پیښور